जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन ज़म का टॉपिक दे चियरा ज वीडियो के स्प्लिटिंग आइडियो संग कोले शमा द यो वीडियो ना ज आइडियो बिल वीडियो त संग रोडे शमा और बे पा आगा आइडियो बांदे मुख्तलिफ आइडियो इफेक्ट संग अप्लाई कोले शु अवल बजरा शमा दिल तकी दागरा सरा वीडियो मुंगरा वाखिस्तो और वीडियो मा दसरा वाखिस्त लेट सपोज दिलता नदी ऑटोकेड 2D तरालमा या बलस वीडियो गडी स्टॉप न राखिस्तल वाडमा दवा वीडियो मुगरा वाखिस्ता और दी सरा कजद द आइडियो वीडियो स्प्लिट कोल वाडमा नो राइट क्लिक बकम प्रॉपर्टीज तबलाट शमा प प्रॉपर्टीज के मासरा द आग प्रॉपर्टी विंडो रासर रालो प्रॉपर्टी विंडो के दले बजसो कमा स्प्लिट करा सरा तकसीम वाले कोल वाडमा द टू वीडियो एंड आइडियो नो तासर ब चिकलत पदिबान निकलियो कि नो तासर ब द दगा वीडियो आइडियो तासरा सशी दावरा सर बेच उसका सदा प्ले कमा ज़ुगार मचियर द दा आइडियो सो कमा डिलीट में का उस वाणम चेयर बल वीडियो जरा वाखलमा और बलते पनीवी फ्रेम के ज इंसर्ट कमा बल वीडियो मुंगा दसना राखलू लेट सपोज दिलता मा सिर्फ से वीडियो दा वीडियो दरा सर दा वीडियो दरा सर दा मिसान सर सो का इंसर्ट कोल वाडमा प फ्रॉम कर्सर ना ज वाडमा चियर दादे रा सर सराइजी दादे रा सर प न्यू लेयर्स की राशि ऐड न्यू लेयर दा मिसान सर ओके और ऐड न्यू लेयर के चिकम दा वीडियो तासर राला दा मिसान सर सो का दगरंगे प्लग में द टाइम फ्रेम में दा जोड़ी वीडियो प फॉर्मेट बांधे उस जदी से ना वाडमा चियर दा वीडियो होम जान सरा स्प्लिट कमा नो राइट क्लिक बो कम दा प्रॉपर्टीज तबलाट शमा और प्रॉपर्टीज के स्प्लिट टू वीडियो एंड आइडियो माको और ब्या में सो क द मा क्लोजिंग को द आइडियो खुद सर दा पासर सर राला खुद वाडमा चियर दा वीडियो ज डिलीट कमा एल जमा सर ऑलरेडी वीडियो स्टा आइडियो दिरा सर में नो सुगोरी क तासु दा प्ले कवई नो वीडियो तासर बदलदा आइडियो बतासरा बदल राजी दा दसद दा मुंगा राखिस्ते शु दा अगरा सरा द स्प्लिटिंग पजरिया बांधे दारा सरा स्प्लिटिंग हो ज वाडमा चेर कम दा वीडियो जरा खलमा और प आगा वीडियो बांधे दगा आइडियो दिरा सरा बेल राजी नु कदा अज प्ले कमा प फुल स्क्रीन बांधे दा आइडियो ज रावस्तल वाड में स्केप बटन मा प्रेस को राइट क्लिक में को दागा साउंड तराजमा साउंड के दावरा सर सही दे उमागद एलसीडी स्पीकर दे रासरा बेस दा से कोमा उमदा साउंड में मलरे को दबानी द वॉइस द साउंड मसला दा नुमा बल वीडियो रा वाखिस्ता द राइट क्लिक पर जरिया बांधी और दा मिजान सर प्ले दा ओपन ओके दा सर रालो और दा टाइम फ्रेम में रा वाखिस्ता दीजिए पूरे उसको रिदा जान सर प्ले कई ब्यास कोल वाड मुंगो येरा ददना जद द स्प्लिटिंग कोल वाडमा राइट क्लिक प्रॉपर्टीज तलाडमा दा मिजान सर स्प्लिट को चकला जद द स्प्लिटिंग को कमा नो ताव सर दगा आइडियो तासर दारा रवाना दा तक स्लोली वजदना दा वीडियो लरे कोल वाडमा दा मिसोक जस्ट डिलीट में को तासर आइडियो दा फॉर्मेट बाय रवाना उसका सदा फुल स्क्रीन बांधे राखलमा
اسکیپ ما زه غواړم چې یاره په ده باندې د دې آیډیو چې کوم افیکټ دي دلته دې باندې اوس د چینجز راخیستل غواړم نو آیډیو افیکټ چینجز هله راخیستی شي چې کله تاسو سره یو آیډیو موجود وي نو دلته پې څه راخیستی شم زه دا آیډیو افیکټ پې راخیستی شم نو زه به څه وکړم آیډیو افیکټ ته رالم او آیډیو افیکټ کې که زه غواړم چې یاره د ده دا امپلیټیوډ دې را سره څه شي دا دې را سره وایبریټ دې راشي یا ریورب دې راشي ګونج دې پکې راځي اوکې وکړو دغه څه ریورب فارمیټ باندې رالو که هر کله دغه ویډیو فارمیٹ ته درالو بیا مې څوک یاد زه چې دا ریورب فارمیټ ما ډیلیټ کو زه غواړم چې یاره په ده باندې افیکټ زه راواخلم ډیلی افیکټ دې را سره راځي یا ویبریټو فارمیټ دې را سره راځي اوکې وکړو اوس وګورئ ویبریټو فارمیټ به د دارنګي فرق درته معلوم شو ګوره د دې آیډیو چې دا دغه نږدېوالی کوي هغه آیډیو چې وه هغه لرېوالی را سره راتلو او اواز در سره سي هغه داسې رپېږي هم اصل ته پوهېږې پې که نه پوهېږې پې دا کار موږ د څه په ذریعه باندې کولی شو دا مختلف وایبریشن به راځي پکې د ده اواز ته وګوره که نه دا و وایبریټیو دی نه یار دا وایبریټیو یا وایبریشن دا چې موږ هم ډیلیټ کو زه غواړم چې یاره دله زه آیډیو افیکټ ورکړم خو آیډیو افیکټ والا څنګه ورکوم فلټر والا ورکول غواړم او فلټر دې راسره څنګه راځي موږ یاره لو پاس های پاس یا میډیم یا ایکولایز راخیستل غواړم دا ما ایکولایز فارمیټ راواخیستو اوس دغه ایکولایز فارمیټ هم کتل غواړي بیکگراؤنڈ دامن چې څوک ایکولایز ویو فارمیټ مې ته لرې کو زه غواړم چې یاره ما سره دي آیا دا مختلف فلټرز دي چې کوم یو فلټر پې ته لګول غواړې هغه فلټر پې لګولی شي سپیشل ته راځم سپیشل کې بلې که زه ریورس راخلم ریورس چې کله د دغه سپیچ تا سره چې کوم اینډینګ دی هغه به فرسټ راځي په خبره باندې پوه شوئ څنګه دلې چې کوم مونږ دا کس کوم سپیچ کوي د ده دا به ریورس فارمیټ باندې اوس ګوره ورته انشیلایزیشن دی را سره د هغه پریویو دی لږ مخکې کوم لږ مې نور مخکې کوم وعلیکم السلام دې سټم ته کېږي په ریورس باندې که ما سره د دغه ساوند سره ریلیټډ بله وي نو ته دا څه کولی شي ریورس کولی شي یار موږ وایو یاره د ریورس په ځای باندې زه سره اخیستل وایم ریورس باندې خو ته ماته هېڅ افیکټ ونه ښیلو ها که چینل ریمیپینګ زه رااخیستل کومه په ریورس باندې ما سره رانغله ها دا مختلف افیکٹ پہ تر اخیستی شي که هغه د امپلیټیوډ په لحاظ باندې زه یار زه دا څه کول غواړم ذهن بالکل ساینس موډ دې را سره راشي ریمیپینګ چینل ما لرې کو دا دې را سره ساینس موډ راشي
साइलेंस मोड کې به تا سره دغه وایس چې دی چې کوم تا د ویډیو راخسته دا بالکل په میوټ موډ باندې راځي. اسدا کوئی په نشوي بیا مې سو بیا دا مې واپس وګرځولو دا ساينس موډ مې تل لري کو آیا که زه داسې وکړم چې یاره د هغه امپلیټیوډ موډ باندې انورټ ویوز راخلم نو یار چې کوم یو افیکټ په ته اپلای کول غواړې هغه افیکټ په دې اثر راولي خو هغه کې بلک شانتي 19-20 فرق نظر راځي. یا زه داسې کومه زه غواړم چې دلته ما څه وایس ریکارډینګ کړی دی سمپل وایس ریکارډینګ مونږ کړی دی دا یې را سره وایس ریکارډ اوس عمده وایس ریکارډینګ چې کوم تاسو دلته ریکارډینګ کوئ یا انفارمیشن ډیلیور کوئ عمده انفارمیشن زه غواړم چې دا ساوند یا وایس دی را سره الته په څه باندې راشي الته را سره هم راشي. نو دا مې ځان سره څوک آیا که زه غواړم چې دا را سره په وایس ریکارډینګ تا سره مختلف دي دا وایس ریکارډینګ څومره راخیستل غواړي دا سره اولډر دی او ټوډے کې مونږ دا راواخیستو صحیح شو کنه. اوپن لوکیشن به کومه دا ریکارډ 11 دی را سره ریکارډ 11 تا ځان د پاره دا ځان سره کاپی کو او دلته ځان سره دا پیسټ او د دنه چې کوم دا سین ترالم د دنه ما څوک یار دا ساوند می تلری او بیا څه کول غواړو دلته براشم دا غرا سره ایډ آبجیکټ د براشم ایډ آبجیکټ کې ما سره څه شی دی آیډیو ته براشم آیډیو کې موږ غواړو چې په دې ډیسکټاپ باندې دا تاسو ساوند مونږ دلته انسرټ کړی دی کنه وایس 11 را واخلي دا واسه دا موږ ځان سره انسرټ په نیو لیئر باندې حالانکه د وایس دومره نه دی ٹھیک شو کنه خو چې کله زه پلی کوم صحیح ده اوس ما څوک یار اسکیپ بٹن ما پریس کو او اوس په د باندې که زه غواړم چې یاره دا دې را سره څنګه راځي امپلیفای دی راشي سره دا وایس کوم ریکارډ کړی دا امپلیفای دی د وایس سکی را سره تاسو په یو ځای کې آیو سره ډیر کم یو کس غږیږي ټیک شو کنه نکي چې زی والیوم سیوا کما نو والیوم چې څنګه سیوا کوم نو دا هغه بیک گراوند باندې هغه چې څومره نایس دی هغه هم را سره نو بیا وسو کوم دلته براشم دا آیډیو افیکټ تا او آیډیو افیکټ کې به ځان سره دا امپلیفای کوم نو په خیر چې دومره وبسوي اساده